دا څو مهم خبرونه سرټکی د ترهګرو ډلو له نوملړې د اسلامي امارت د نوم ایستلو لپاره د روسیې هڅه. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر وایي چې اسلامي امارت د افغانستان یو رښتینی ځواک دی. متاسفانه که افغانستان از سالهای متمادی میدان رقابت‌های سیاسی و اقتصادی قدرت‌های بزرگ جهان مانند روس، امریکا و تعداد دیگر از کشورها بوده. د کابل او تهران ترمن د سوداګریزو اړیکو زیاتوالی. د ایران د جنوبی خراسان ګمرکونو عمومي مدیر وایي چې په وروستیو دو میاشتو کې افغانستان ته د یاد هیواد سوداګریز ترانزیت ډیر شوی. نو په داسې سختو حالاتو کې چې څو کاله مخکې تحول لاله په افغانستان کې، نو همدا و چې په افغانستان کې نه قیمتي راغله او نه خاطي راغله. قطر د اسلامي امارت د پلاوي سفر. د کار او ټولنیزو چارو وزارت سرپرست د افغان کارکوونکو د ننګونو حل لپاره قطر ته تللی. د کار او ټولنیزو چارو وزارت سرپرست وزیر الحاج ملا عبدالمنان عمری تیره ورځ د یو پلاوي په مشرۍ د قطر شاهي دولت په رسمي بلنه هغه هیواد ته په سفر لاړ. او رفع کې د اسرائیلو لخوا پر ملکیانو د بریدونو په تړاو غبرګونونه. بنیامین نتنیاهو دغو غبرګونونو ته په ځواب کې ویلي چې دا بریدونه ملکیانو ته د زیان رسولو په موخه نه و. دا بخونګو مهربانه سیختن زواک په نامه سلامونه، وخت مو بخیر. نن سه شمه د غبرګول یا جوزا اتمه ده چې د میل اتویسته منیټې سره سمون لري. زه محمد فرید ستانکزیم. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف ویلي چې اسلامي امارت د ممنوعه سازمانونو له نوملړ څخه باسي. سرګی لاوروف د رسنیو سره په خبرو کې ویلي چې دا ګام د افغانستان عیني واقعیتونو پیژندنې په معنا ده. نوموړي زیاته کړې ده چې اسلامي امارت یو رښتینی ځواک دی او له دوی سره نږدې اړیکې لري. روسیې د ترهګرو ډلو له لیست څخه د افغانستان د اوسني حکومت پر ایستلو ټینګار کړی. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف ویلي مسکو غواړي د افغانستان د سرپرست حکومت نوم د ترهګرو ډلو له لیست څخه لرې کړي. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر د دغه هیواد د دولتي بنسټونو د وړاندیز د توجیه په ترڅ کې زیاته کړه اسلامي امارت په افغانستان کې اصلي ځواک دی او په مسکو کې له دغه لیست څخه د هغوی ایستل د واقعیت څرګندونه کوي. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې د ملګرو ملتونو امنیت شورا دغه حکومت د ترهګریزو ډلو په توګه نه دی اعلان کړی او د دوی 12 غړي لاله وړاندې په دغه لیست کې دي. سرګی لاوروف وزیر خارجه روسیه یګه په درست گفتن که طالبای واقعیت تاس در افغانستان، اما ای که میخواست فرست سیاه ریاه راس افغانا یا را دور بسازی که منفیت بر طالبا و مردم افغانستان ندارن. دغه وزارت زیاته کړې چې یو شمېر وزارتونو ولسمشر پوتین ته وړاندیز کړی چې مسکو د ممنوع الخروج سازمانونو له لیست څخه د اسلامي امارت نوم لرې کړي. طالبان را از لیست سیاه و لیست ممنوع خود خارج می سازیم. ای خارج شدن از لیست سیاه به نفع طالبان هیچ نمیتونه باشه، به دلیل از اینکه تا زمانی که طالبان در لیست سیاه سازمان ملل متحد و در شورای امنیت قرار داشته باشند، تمام کشورها با طالبها رابطهشان بر اساس ازو می باشه، نه ای که هیچ فایده برای روسها و یا طالبها ای نخواهد داشت. روسیه په افغانستان کې د ترهګر ډلو لشتون څخه اندېښمنه ده او د مسکو په وینا د دغه ډلو شتون د منځنۍ آسیا هیوادونو امنیت ته ګواښ دی. متاسفانه که افغانستان از سالهای متمادی میدان رقابت‌های سیاسی و اقتصادی قدرت های بزرگ جهان مانند روس، امریکا و تعداد دیگر از کشورها بوده. په همدې حال کې مسکو د اسلامي امارت مشرانو ته د نړیوال اسلامي فورم په غونډه کې چې ټاکل شوې راتلونکې میاشت په سنت پیټرزبورګ کې جوړه شي د ګډون بلنه ورکړې ده. د ایران د جنوبی خراسان ګمرکونو مدیر ویلي چې په وروستیو دو میاشتو کې 6,230 موټره سوداګریز توکي افغانستان ته لېږدولي دي. د ایراني رسنیو د راپورونو له مخې افغانستان ته 240 میلیونه ډالرو په ارزښت توکي لېږدول شوي دي.
افغانستان ته دغه هیواد د توکو د صادراتو په اړه د یوه ایرانی چارواکي څرګند. د ایران د جنوبی خراسان د ګمرکونو عمومي مشر ویلي چې په تیرو دوو میاشتو کې د دغه هیواد د مالونو 6013 لاره یې افغانستان ته انتقال شوي. د ایرانی رسنیو د راپور له مخې محمد کوهګرد ویلي چې افغانستان ته د استول شویو توکو ارزښت 240 میلیونه را. د جنوبی خراسان د ګمرکونو عمومي رئیس وایي په تیرو دوو میاشتو کې له ایرانه د مالونو 6013 لاره افغانستان ته لیږدول شوي دي. کوهګرد وویل چې افغانستان ته د لیږدول شویو توکو ارزښت 224 میلیونه ډالر و. نو په داسې سختو حالاتو کې چې څو کاله مخکې تحول راغله په افغانستان کې، نو همدا و چې په افغانستان کې نه قیمتي راغله او نه خاطي راغله. نو همدا دی چې نظر په دې سره چې زمونږ ټول طرفونو ته تجارتي اړیکې ټینګې دي. د دغه راپورونو پر بنسټ افغانستان ته د ایران په صادراتي توکو کې خوراکي او ساختماني مواد هم شامل دي. یو شمېر کارپوهان په دې باور دي چې له ګاونډیو هیوادونو سره د افغانستان سوداګري د افغانستان په ګټه ده. هر څومره چې یو هیواد ته واردات که د دغه هیواد صادرات زیاتیږي، نو دا کولی سي چې په ملي عوایدو باندې مثبت تاثیر وکړي. څومره زیات موټر چې د افغانستان د ګمرکاتو له طریقه افغانستان ته راواردېږي، افغانستان ته راځي او یا له افغانستان نه اموال صادرېږي، د افغانستان له ګمرکاتو نه خارجېږي، د دغې ګمرکي تعریفې دا افغانستان ته راځي، د افغانستان حکومت ته راځي، دا ملي بودیجې او ملي خزانې ته ځي، یعنې په ملي عوایدو باندې مثبت تاثیر کولی سي. دا په داسې حال کې ده چې افغانستان د اړتیا وړ ډیری توکي له نورو هیوادونو واردوي او له ایران سره ګډې پولې دغه هیواد ته د توکو د لیږد یوه له مهمو لارو څخه ده. د کار او ټولنیزو چارو وزیر ملا عبدالمنان عمري په مشه یو پلاوی د قطر حکومت په رسمي بلنه دغه هیواد ته سفر کړی ده. کار او ټولنیزو چارو وزارت وایي چې ملا عبدالمنان عمري به په دغه سفر کې د قطر د کار له وزیر او نورو لوړ پوړو چارواکو سره په یاد هیواد کې د افغان کارګرو په ستونزو او دې هیواد ته د مهارت لرونکو او نیمه مهارت لرونکو افغان کارګرو د لیږد په تړاو خبرې وکړي. په قطر کې د افغان کارګران د ستونزو د حل لپاره د کار او ټولنیزو چارو وزارت د سرپرست هڅې. د کار او ټولنیزو چارو وزارت سرپرست عبدالمنان عمري د یوه پلاوي په مشرۍ قطر ته تللی دی. د کار او ټولنیزو چارو وزارت په خبر پاڼه کې ویل شوي چې ښاغلی عمري به د دغه سفر په ترڅ کې له قطري چارواکو سره په قطر کې د افغان کارګرانو د ستونزو د حل او دغه هیواد ته د کارګرانو د قانوني لیږد په اړه خبرې وکړي. د کار او ټولنیزو چارو وزارت سرپرست وزیر الحاج ملا عبدالمنان عمري تیره ورځ د یو پلاوي په مشرۍ د قطر شاهي دولت په رسمي بلنه هغه هیواد ته په سفر لاړ. د کار او ټولنیزو چارو وزارت سرپرست وزیر به په دې رسمي سفر کې د قطر شاهي هیواد د کار له وزیر او ځینې نورو لوړ پوړو دولتي چارواکو او مسؤلینو سره وګوري. د کار او ټولنیزو چارو سرپرست وزیر الحاج ملا عبدالمنان عمري د سفر موخې قطر هیواد کې د میشتو افغان کاریګرو ستونزو ته د قانوني لارو چارو حل لټول. په افغانستان کې د کار نشتون یو جدي ناورین دی چې له امله یې د هیواد ډیری وګړي په ناقانونه توګه ځینو ګاونډیو هیوادونو ته په ځانګړې توګه ایران ته پناه. مشکلات اقتصادی یکی از دلایل مهمی است که سبب شده مهاجرین خیلی زیادی از افغانستان به کشورهای دیگر مهاجرت کنند. بنابراین هر نوع گفتمان و ایجاد تسهیلات در این زمینه گام نیک پنداشته می شود. همکاری‌های کارگری و تبادل کارگر یا اعزام کارگر به منظور کار در یکی از کشورهای همسایه کشورهای منطقه در اصول تجارت به عنوان یک موضوع مهم مطرح میشه. آنچه که مهم است برای افغانستان ایجاد فضای کار است. مهم این است که حکومت افغانستان یا دستگاه مسئول چگونه میتونه با استفاده از کدام گزینه‌ها زمینه کار را به مردم بیکار افغانستان فراهم بسازد. این اقدام یا این سفر یک فرصت خوب است در جهت تقویت فضای کار و یا ایجاد کار یا ایجاد شغل برای نیروی کار ماهری که در حال حاضر بیکار هستند. د یادونې وړ ده چې قطر او نور عربي هیوادونو ته د کارګرو لیږد د تیر حکومت له ژمنو څخه یوه وه، خو ظاهرا تر اوسه نه ده عملي شوی. د اسلامي امارت وایي زبیح الله مجاهد وایي چې د اسلامي امارت د مشر ملا هیبت الله اخندزاده د حکم پر اساس د کورنیو چارو وزارت مخکنی اداري مرستیال مولوي نور جلال جلالي د عامې روغتیا وزارت د وزیر په توګه، د استخباراتو لوی ریاست مخکنی اداري مرستیال ملا رحمت الله نجیب د کورنیو چارو وزارت د اداري مرستیال په توګه، د سمنګان ولایت مخکنی والي ملا عبدالاحد فضلي د فاریاب ولایت د والي په توګه،
د فاریاب ولایت مخکنی والی ملا محمد شعیب رسالت د سمنگان ولایت د والی پتوګه او د هلمند ولایت د گریشکول سوالی مخکنی ولسوال حاجی محمد صادق انقلابی د قندهار ولایت د مرستیال والی پتوګه او روسی دا چې د قندهار ولایت مخکنی مرستیال والی مولوی حیات الله مبارک د هلمند ولایت د گریشکول سوال په توګه ټاکل شوی دی. اوس هم یو لنډه دمه بیا هم کرالاس. اوس هم د خبرنو دوام. د کور او ښار جوړولو وزیر شیخ حمدالله نومانی په کابل کې د چین له سفیر ژاوشنګ سره په لیدنه کې د نیلاباغ هزوګنیزې پروژې د چارې بشپړولو او په نوي کابل ښار پروژه کې د چین په پانګونې خبرې کړې دي. دې لیدنه کې ښاغلی نومانی ویلي چې افغانستان کې د چین پانګونه او مرستې به د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې لا پیاوړې کړي. ورته مهال دې لیدنه کې ښاغلی ژاوشنګ د نیلاباغ هستوګنیزه پروژه مهمه بللې او د دې پروژې د پاتې چارو د پیل ډاډ یې ورکړی دی. افغان او چینایي چارواکو پر دوه اړخیزو همکاریو ټینګار وکړ. د ښار او کور جوړونې سرپرست وزیر حمدالله نومانی په کابل کې د چین له سفیر ژاوشنګ سره وکتل او د نیلاباغ د استوګنې پروژه د بشپړېدو او د نوي کابل ښار د پروژې په اړه یې خبرې کړې دي. کارپوهانو دغه اقدام او د چین پانګونه د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو د پراختیا لامل ګڼلی دي. از این لحاظ کابل نو در صورت ساخته میتونیم که در اونجا ما دانشگاه ها، پوهنتون ها، مکاتب و غیره که تمامی در این کابل وجود داره، ما فرق میکنیم با اسلام آباد و با دلی نو و با اینجا که اینا ایجاد میکننش. لبلی خوا د چین سفیر دغه پروژه ارزښتناکه وګڼله او ټینګار وکړ چې دغه پروژه د کار د ښه کیفیت او سرعت په اړه له څو شرکتونو سره خبرې کړي دي. ما فکر میکنم هر پروژه‌ای که از طرف کشورهای همسایه و منطقه و یا ناتا و سازمان ها حرکت داده شده در افغانستان، بر علاوه از اینکه میتونه در خدمت بازسازی افغانستان کمک بکنه، بلکه در پلیس میتونه زمینه کار و اشتغال ایجاد بکنه. دا ټول په داسې حال کې چې غونډه او ناستې د هیواد د زیربنا او د بیا رغونې د زیاتوالي لپاره ګټورې بلل کیږي او د پانګونې د ډېرېدو لامل کیږي. د فراه ولایت په ګلستان ولسوالۍ کې نامعلومو کسانو د یوې کورنۍ درې غړي وژلي دي. د فراه ولایت د امنیه قمندانۍ ویاند محمد نسیم بدري یک تلویزیون ته ویلي چې دغه پیښه د فراه ګلستان ولسوالۍ فیض آباد کلي کې رامنځته شوې ده. نوموړي زیاته کړې ده چې تر اوسه پورې د پیښې لامل نه ده روښانه شوی، خو وایي چې د امنیتي ځواکونو د پیښې پلټلو لپاره ګړندۍ هڅې پیل کړې دي. د اوسپنې پټلۍ چارو کې د ټولګټو وزارت مسؤلینو د هرات سیمه ایزې ادارې چارواکو په ګډون سره د هرات خواف اوسپنې لاره پرانستله. د دغه بنسټ مسؤلین زیاتوي چې د هرات خواف اوسپنې لارې څلورمې قطعې دوهمې برخې پرانستلو سره به اروپایي هیوادونو ته د سوداګریزو توکو لیږد کې اسانتیاوې رامنځته شي. بلخوا یو شمیر سوداګر د هرات خواف له لارې اروپایي هیوادونو ته د خپلو توکو لیږد مهم بولي او د نورو اسانتیاو په برابرولو ټینګار کوي. اونا یک بار دوباره و مالای خود را باز گیج روسی اونا تخلیه بکنه به گیج اروپایی که اینا تقریبا تا ده چارده پانزده ساعت وقت در بر میگیره. مهمترین اقتصادی ترین و مسئولترین رای چین به اروپا از رای خافرات، رای واخان به خافرات و طریق ترکیه به اروپا است. د دغه مهم او بنسټیزه پروژه چې ده د خواف هرات چې اووه څلوېښت اشاریه درې کیلومتره دي، چې یو معیاري ترمینال چې په پنځه میلیونه ډالر جوړیږي، او دغه پروژه د اتلس میاشتې تر څلرویشت میاشتې پورې به انشاءالله تکمیلیږي.
سپاسگزاری میکنیم که پیشگام شدن در این قضیه و انشاءالله وحده دادن برای مردم هرات و مردم افغانستان که این پروژه را به شکل درست، اساسی و بنیادی و ماندگار انشاءالله تطبیق میکنن. آرزوی تجار و سرمایه‌گذار هرات و افغانستان است که ما هم به کاروان راه‌های مواصلاتی دنیا وصل بشیم. د زابل ولایت امنیتي مسؤلین وایي پر وخت سار او ګزمو په ترڅ کې جنایي پیښو کچه کمه شوې ده. مسؤلین له خلکو غواړي چې له دوی سره د امنیت په ساتلو او جنایي پیښو په کموالي کې همکاري وکړي. بل ورته د زابل ولایت اوسیدونکي بیا وایي چې د امنیتي سرتیرو روزنه او تلاشي ځایونه د ډېر شي څو په بشپړه توګه جنایي پیښې کمې شي. نور حال زموږ د همکار هدایت الله نګزاد په راپور کې. د زابل ولایت امنیتي مسؤلین وایي مرکز کلات او ولسوالۍ کې د تیر په پرتله د جنایي جرمونو په کچه کې کموالی راغلی دی. د امنیتي مسؤلینو په خبره د سرتیرو پر وخت کنټرول، ښار او ساحو کې ګزمې او منظم څار په ترڅ کې د جنایي پیښو ګراف کم شوی دی. زابل ولایت کې جرمونه په زیاته کچه باندې کنټرول شوی دي. ګراف یې د پخوا په پرتله په زیاته کچه باندې کنټرول شوی دی. یعنې په تېرو روژه میاشت کې موږ یوه هېڅ یوه جنایي قضیه نه درلودل. د هغه څخه وروسته لا هم نور هڅې دوام لري. عام ولسته دا ډار وکړو سلیر وساته موږ د دوی په خدمت کې دلته ولاړ یو. نه به جنایي جرمونه او نه به غلاوې. بیا که او که څه هم جنایي جرمونه یا غلاوې هغه موږ نسو قضایي ارګانونو ته په لاس ورکوو. بل لور ته د زابل ولایت اوسیدونکي وایي خوښ دي چې ډاډمن امنیت کې د ورځې او شپې کومه ستونزه نه لري. اوسیدونکي وایي لا دې هم د امنیتي سرتیرو ګزمې څار او روزنه ډېره شي څو په بشپړه توګه دا ګراف ټیټ شي. ماشاءالله الحمدلله شکر ډېر خوشاله یم. امنیت شکر ایسته خپل ځان اختیار لرو، د زوی اختیار لرو، د اولادوی اختیار لرو، څوک مو نه یو. ډېره ښه وډاره لارخوز ناکارم غل غدوی دا ټول وایي څه دوی هر څونه نورم پسې ورکي هر څونه ختم شي په پای کې ختم شي. موږ څه غرونه غوښتنې دغه دي نور خو امنیت بالکل سل فیصده صحیح دی او دغه یو غلام لالا کېږي. مقصد دا بل ورځ د موټرسایکل د محکمې د مخه سم بیا ولي وغلو فقط دغه د غلو اندېښنه راسته نور هېڅ مشکل نشته. په دنیا باندې کوم مشکل نشته، سل فیصده امنیت. د زابل امنیتي سرتیری بیا دې ولایت کې د جنایي پیښو د بشپړ کموالي په موخه د تورو هندارو سپینولو په یوه کمپاین کې وایي خلکو ته ډاډ ورکوي چې چاته به د امنیت د ګډوډۍ اجازه ورنه کړي او هغه څوک چې جرم کوي پر وخت به له نیولو وروسته قضایي ارګانونو ته ورپېژندل کیږي. دا په داسې حال کې ده چې د امنیتي سرتیرو له لورې تازه په تېره اونۍ کې 9 تنه د بېلابېلو جرمونو په تړاو نیول شوي او قضایي ارګانونو ته سپارل شوي دي. هدایتلان اقصاد په بهرنیو خبرو کې دا چې د غزې ترانګې په جنوب رفح ښار کې د اسرائیلو وروستیو بریدونو اړوند د نړیوالو غبرګونو په ځواب کې د اسرائیل لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو ویلي چې دا بریدونه ملکیانو ته د زیان رسولو په موخه نه دي ترسره شوي. بلش د ازبکستان ولسمشر شوکت میرزایوف ویلي چې روسیه په دغه هیواد کې یوه کوچنۍ هستۍ اډه جوړوي. بلله چې پاکستاني ځواکونو په یوه بیانیه کې ویلي چې په خیبر پښتونخوا کې د دریو ځانګړو عملیاتو په ترڅ کې او سرتیری او درویش ترهګر وژل شوي دي. وروسته دا چې د ایرلند بهرنیو چارو وزیر مایکل مارتین ویلي چې د اروپایي ټولنې د بهرنیو چارو وزیرانو د لومړي ځل لپاره د نړیوالو قوانینو څخه د سرغړونې په صورت کې پر اسرائیلو د بندیزونو وضع کولو لپاره خبرې اترې ترسره کړي دي. نور حال پای چمتو شوی راپور کې.
قدر مولدون که پامده سرمو خبری طور که پای تو رزیل ملتیا و پامدرنس خمو منندویم خشبه.